السلام علیکم جی عظیم شاسوار او زه د فیسبوک په لاره صرف دا خبره تاسو سره شیر کول تر غلې ما چې لرو بر چې سمرم زما فینز دی په دبي کې دی مسافرونه دی چې په کوم ملکی کنټری کې دی دی ټولو چې کوم دی یو افوا یو پروپاګاندا په دی سوشل میډیا باندې ډیر زیات نن سبا وایرل دا چې شاسوار بیا دی فیلډ ته بیک کوي نو او دا حقیقت دی زه بیا راځم دی فیلډ ته او په سوجه راځم هغه خبره دادا چې ما هغه فیلډم کولو بیا ور سره ما د تبلیغ محنت هم وکړو د دین کار په اول نمبر باندې د دنیا کار چې کم دی دا په دویم نمبر باندې کوم خو دی فیلډ دا بیک ځکه کوم ځکه بیا راغم چې ما دا دوه کاله د دین محنت وکړو څوک زما تپوس ته رانغل څوک زما پوښتنې ته رانغل زما بچی څنګه دی شاسوار څنګه دی مړ دی ژوندی دی څنګه دی څنګه نه دی د سرسرنګه کومکو مرسته وکړو نو زه بیک کوم او زما فینس چې سمرم دی سمرم مینوال دی کتون کی دی ما ګوري نو انشاءالله